د هند د نوی دلی په ګډون شمالي برخې د ګرمۍ سختې سپې له وجې له اوبو او برېښنا له کمښت سره مخامخ شوي دي. له تیرو څو ورځو راهیسې په نوی دلی کې د تودخې درجه خطرناکې کچې ته رسېدلې ده. د دغه سیمو اوسیدونکي وایي له ډېرو ستونزو سره مخ دي. د تودوخې له امله د اوبو کمی دی، د اوبو مصرف ډیریږي، په مصرف کې زیاتوالی راځي، خو د اوبو رسول خورا محدود دی او دا ستونزې رامنځته کوي. که چیرې یوه کورنۍ په عادي توګه 100 لیټره اوبه مصرف کړي، په اوړي کې د دې کچه تر 200 لیټرو پورې رسیږي. د اوبو کمی خلک خپه کوي او په منځ کې یې جنجالونه راپاروي، د دوی دوستانه چلند په ناخوښۍ بدلوي. په هند کې د مارچ په میاشت کې د 100 نه زیات کلونو کې تر ټولو زیاته ګرمي ریکارډ شوې او په اپریل کې د نوی ډیلی په ګډون په ډیرو ځایونو کې په غیر معمولي ډول له 100 درجو نه زیاته ګرمي ریکارډ شوې ده. د ګرمۍ له وجې فشار ډېر شوی. د سختې ګرمۍ د ناوړه اثراتو او د جلوهنې امکانات هم شته. دا په بدترین ډول د انسان د مړینې سبب هم جوړېدی شي. که چیرې ګرمۍ اوږده شي، نو د ملیریا په څېر نورې ناروغۍ لکه ډینګي رامنځته کولی شي. په هند کې له قدرتي آفتونو سره د مبارزې ادارې ویلي دي د هیواد له 28 ریاستونو څخه 23 او شاوخوا 100 ښارونه سختې ګرمۍ له خطر سره مخ دي.